سلامونه دوستانو، هیله در اتره کرو جوړو په صحت خو وسه دوستانو راغلی ما نن د یو بند ویډیو سره. چې په دې ویډیو کې تاسو ته د پیسو یو بهترین او حقیقي سایټ در په ګوته کوم، تر څو تاسو وکولی شئ له هغې څخه پیسې وګټئ، له هغې څخه استفاده وکړئ. دوستان راځئ لومړی تاسو ته د سایټ د اکاونټ د جوړولو طریقه ښیم. دوستان تاسو به لاړ شئ ګوره اول ډسکرپشن ته، ډسکرپشن نه به دغه سایټ تاسو کلیک کړئ. سایټ چې مو کلیک کړ دوستانو، مثلا ما دا سایټ کلیک کړ دوستانو، دوستان دغه دی ما سایټ کلیک کړ. دغه دی دوستان دې کې ما ګورئ اکاونټ جوړ کړی دی، اکاونټ مې پکې جوړ کړی دی. زه به اوس تاسو ته لاړ شم د خپلې ویډرا ثبوت به تاسو ته وښیم دوستانو. زه دغه درې ټکي کلیک کوم، بیا راځم دغه ته د ترانزیکشن ته راغلم، دوستانو. اوس زم دغه درې ټکي دغه کلیک کوم، دغه مې چې کلیک کړ سټاپ سایټ کلیک کوم. سټاپ سایټ چې مې کلیک کړ دوستانو، تاسو ته دلته دغه دی دغه وګورئ دوستانو، دغه کوم شین خط چې تاسو ته ښکاري، دوستان دغه زما ویډرا ده ګوره. 10 سینټه ویډرا ته ما دغه دی کړې ده پیپال ته، دغه د ویډرا قبوله شوې. اوس زه ځمه په پیپال کې، یعنی په ایمیل کې هم تاسو ته دغه ویډرا در په ګوته کوم دوستانو. ګورئ هغه ویډرا ما تر اوسه پورې کلیک کړی نه، ستاسو د مخې زه کلیک کوم دوستانو. دغه وګورئ دوستانو، ما ته 9 سینټه رسېدلي دي، 10 سینټه مې روان کړي دي دوستانو. بیا ځینې ملګري وایي چې ولا دا دروغ دا داسې او دا هغسې دوستان. دغه دی ګوره، کتلی شئ تاسو، پرون ورځ ما ته ویډرا رارسېدلې ده د مای 28 2022 بیګا مازدیګر ما ته دا ویډرا رارسېدلې. بیا مو باور راشي دوستان. تاسو کولی شئ ډسکرپشن ته لاړ شئ، هلته په سایټ باندې کلیک وکړئ، اکاونټ د ساین اپ له لارې جوړ کړئ. اکاونټ جوړول ډېر اسانه دی. لومړی تاسو نه پوره نوم غواړي، بیا یوزر نیم غواړي، بیا 2 کرتی ایمیل غواړي، بیا پاسورډ غواړي، بیا ریفرل کوډ غواړي. ریفرل کوډ به هم تاسو ته ما په ډسکرپشن کې اچولی، کولی شئ د هغې څخه استفاده وکړئ تر څو تاسو ریفرل کوډ ورکړئ او داخل شئ، ځان ته اکاونټ جوړ کړئ. د سایټ استعمال هم ډېر اسان دی دوستانو. ویډیو هم دومره وه، هیله ده چې د پیدې وړ مو ګرځي. تر اخره هم راسه کتلي، د کتلو مننه. تر بلې ویډیو سره مخ کیږو، په بخون کې ذات مسپارم. د لوی الله په امان.